سلامونه و احترامات مې کېلي پر ځایونه ومنئ ستاسو ورور لال محمد شرای نن مو ورته بل ځوان ملګری محمد عادل مشګاف صاحب مېلمه کړی دی د عادل مشګاف صاحب نه به خواږه شعرونه اورو نو په خپرونه کې عادل مشګاف صاحب ته ښه راغلاست وایو مشګاف صاحب په خیر راغلی شدا صاحب زه هم به خپل نوبت سره تاسو ته او ستاسو دروند کمرمین ته سلام وړاندې کوم په دې کې نه یم چې روز او د سیال جامې وغوښتل کېږو یو دوه بیتونه دي چې ما د یو چا پسې ټول عمر اندېښنه کړې ده ما د یو چا پسې ټول عمر اندېښنه کړې مننه بخار صاحب ما د یو چا پسې ټول عمر اندېښنه کړې ده هغې د ما پسې ټول عمر مسخره کړې ده او وروستی بیت دی چې د ښکلو یارانۍ یادنې موږګا په پرېږده د ښکلو یارانۍ یادنې موږګا په پرېږده یوه دې کړې ده هغې کومه مزه کړې ده یو نظم به وړاندې کړم او په دې کې نه یم چې د توجه وړ مو وګرځي نظم داسې دی چې کنډو یمه نیمګړی زه بېدمه پروت یم لکه مړی زه څه مې په خپل ژوند تجارت کړی دی څه مې نیمګړی محبت کړی دی د زړه ټوټه مې خولونه شوله زما د ټول تر مې وینه مینه شوله کاش چې مې یاره پېژندلی نه وې کاش چې مې یاره ستا غږ اورېدلی نه وې کاش چې مې یاره پېژندلی نه وې کاش چې مې ستا غږ اورېدلی نه وې کاش مې د سترګو ته کتلي نه وې کاش چې مې زړه په تا بایللی نه وې په اندېښنه یم ستومانه یمه په ژوند خفه یم ستومانه یمه اوس مې لا دومره مې نصیب نشته چې مې د زړه د درد طبیب نشته چې یو مري پاخه وباسي چې یو مري پاخه وباسي زما د زړه د یار باڼه وباسي کمیږي نو لا ورځ په ورځ زیاتېږي زما د مینې سخت مرض زیاتېږي چې له دوی ګرځې راته یار نه راځي چې لرې ګرځې راته یار نه راځي ځکه خو زړه ته مې قرار نه راځي زه به د زړه پر هر پسې وګنډم شدا صاحب زه به د زړه پر هر پسې وګنډم په لاس کې ستا د زلفو تار نه راځي په ډکه خوله په کړس خندا به شمه په دې باور وه چې ستا به شمه تا د وفا په ځای جفا وکړه ما د خندا په ځای ژړا وکړه کوم دی چې مینه کې دې مړ شومه زه کوم دی چې مینه کې دې مړ شومه زه تش په غمونو کې ککړ شومه زه په لویه شاړه په اغزو کې پروت یم د بلتانه په سرو لمبو کې پروت یم موږګاب د خپل ژوند تجارت کړی دی موږګاب نیمګړی محبت کړی دی موږګاب نیمګړی محبت کړی دی ډېره زیاته مننه شدا صاحب چې راغلی او زموږ حال احوال مې واغسته په دې ښه نه یم چې بنډار د ټولو لیدونکو د توجه وړ ګرځېدلی وي کور مودان مشګاف صاحب ستا د دې نظم په تاثیر درته یو څو بیته وایم چې زه د تقدیر په لکیرونو پسې نه ګرځم مننه زه د تقدیر په لکیرونو پسې نه ګرځم زه بدنصیبه تقدیرونو پسې نه ګرځم او دنیا که هر څومره وي تنګ ازادي غواړم دنیا که هر څومره وي تنګ ازادي غواړم زه په پراخه اسمانونو پسې نه ګرځم او د للمې ځمکه یم باران به ما ته خپله راځي د للمې ځمکه یم باران به ما ته خپله راځي زه لالهند د بارانونو پسې نه ګرځم نو ملګرو دا و زموږ قدرمن مېلمه عادل مشګاف صاحب نو له تاسو ټولو مننه کوو کور مو